او صرف ګوري کې ناستی نشي پاسې دی نشي بس صرف دغه ژوندي بس چغې کې کلارې جسم یې بس رامات شي. مکمل داسې بیان کېږي؟ ها بالکل بیان کېږي دی بېوالو بس غې کې وګرځو را وګرځو. دا بچی محمد چې د سلورو کالو داسې دی معذوره دی او معذوره داسې دی جی چې د ده لاس وخپې مکمل کار نه کوي. ډېرو ډاکټران راته وویل چې لکه دې کېږي دی بالکل ټیکېږي خو دا به حیات آباد کې دغه کې دا شپاس به درکړي د علاج شته خو تقریبا چې دغه 10-12 لک روپۍ به ده باندې لګي هغه اوس نشته بالکل. عمر له کوشش مونږ دغه کړی دی چې د پښتنو خدمت وکړو د دې خاورې خدمت چرته چې زما دا سیمه ډېر زیاته ځپلې شوې ده نو هغومره زما دا پښتانه دلته کمزوري دي وس دست نه لري. د مردان په لمنو کې چې موجود یم په یو داسې کورنۍ کې دا واجد لالا د ده دا بچی محمد چې د څلورو کالو داسې دی معذوره دی او معذوره داسې دی جی چې د ده لاس وخپې مکمل کار نه کوي دی کېناستی نه شي دی صرف ملاس وي او چې ملاس هم وي نو واجد به وي چې دی ټیک طریقې سره ملاس هم نه وي پیدایشي دی ټیکو خو د هغې نه پس چې دی بیمار شو ډاکټرانو ته خوب کولی دی خو هغه خرچه به د ده د وس نه بهر وي ځکه به د خپل بچي پر یاد ته تاسو ته حاضر شي. څلورو کالو جی څلورو کالو دی اول خو تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو دلته کرالی او زما د بچی چې د څلورو کالو دی او دې ما په ډېرو زیاتو ډاکټرانو باندې وګرځو او ډېر زیات چې کوم ځای کې ډاکټر یاد کړلی تر په هور حیات آباد کمپلیکس او دې ملګره پونیر او مردان کې څو نغړ ډاکټران دي ټول تما خولې نو هغوی وایي چې یاره د علاج کېږي خو لکه دا دلته نه کېږي دا په شفا کې کېږي اسلام آباد کې او د باندې خرچه چې کوم دی نو هغه حساب ته د باندې خرچه ډېره زیاته راځي که نه زه خو جی ته رفتار چلوم چینجی چلوم دا چینجی مې ځان لغستی په کشتونو باندې ډېر زیات دی یو کور مې اغستی ځان لی څلور مرلې کور مې جوړ کړی وو او د دا پاره ما خرڅ کړو اوس دا کرای کور دی دلته راغلی مې دلته کې اوسېږو ټول په ده باندې ولګو ډېرو ډاکټرانو راته وویل چې لکه دې کېږي دی بالکل ټیکېږي خو دا به حیات آباد کې دغه کې دا شپاس به درکړي د علاج شته خو تقریبا چې دغه 10-12 لک روپۍ به ده باندې لګي هغه اوس نشته بالکل اوس هم نشته لکه څه وس هغه خو ما وکړو که نه اوس باقي چې کوم دی نو لکه یو رشکه مې اغستې ده په کشتونو باندې د 10 روپۍ میاشت جمع کوم د کور کرایه ورکوم داسې بلې بل شي دغه شي کمزوري ده ډېره زیاته اوس دوایانې موایان استعمالي محمد کړو دوایانې خو استعمالي دوایانې خو مل نو دلته خو کله چې کوم دی نو 3000 4000 5000 د دې خامخا چې کوم دی نو لکه هفته کې دوایانې استعمالي نه خبرې نشي کولی صرف ګوري کېناستی نشي پاسې دی نشي بس صرف دغه ژوندي بس چغې کې کلارې جسم یې بس رامات شي نه د نه دوه لوریانې مشران دي اوس یو زوی شوی دی بل بل شوی جی د واجد بای ما ته بیګا یو وایس وکړو چې ما ډېرو ملګرو ته د ده دا کاغذونه هم لېږلي تصویر هم ورته لېږلی دی خو چا جواب نه دی راکړ داسې ګیله خو به یې پیدا شوې او جی بالکل ګیله خو پیدا شوې وه ځکه چې لکه ډېرو کسانو ته مې ویلي وو بخښنه غواړم یقینا زه دلته رالم نو ما ستا هغه درد ولیدو او زمونږ د سوشل میډیا یا دا سیزونه د څه خلکو د واجې داسې بدنام شو چې مخکې به ستاسو په شان بېوس سره ډېر کېدو مرسته به کېده خو اوس تېله څوک اهمیت نه ورکوي خلک یې وګوري چې وکړي اوس اسیس دغه کې نو ما ویل چې زه تا په سکرین هم شو که ته خپل پر یاد هم وکړې او ستا هغه کار هم ونه شي نو دا نه مناسبه خو زه ډېر مجبوره شوم چې د مردانې زما ګاونډ کې ځکه دا نه راغلم نو بس تاسو جی شکریا ادا کوم
او بل د ټولو مرګرو د رونو بیگانو شکریا د کوم چې کم کس په زده تنظیمونه راغلي دي چاته پر یاد خړې دي نه نه دي راغلي سوګم کای سوګم نه راغلي د دې مخکې چاته دی ویلي چې مطلب داسې بچي بیمار دی مو ډیرو کسانو ته ویلي ډیرو ته ویلي سوکول نه دي راغلي سوچ نه بس نه دي راغلي پته نه لګي جواب نه دي هیڅ چم جواب نه راغلي کسانو ته بتا د تصویر مسول سند کړی یا تقریبا چې درې سلور پینزو کسان ته میډیا ولته راغلي رنگونه نمبر ته کړی نمبر نو یو خو دا دغه دی دا جاوید جانی هغه ته مې ویلي وو او دغه ته مې رنګ کړو کاشف ته مې رنګ کړو او بل یو کس دی امجد نومې دی صاحبي هغه ته مې دوه درې پیرې رنګ وکړو خو لکه نمبر اوچت نه کو ماجد ماجد دی کو امجد دی ها ماجد دی صاحبي ها ماجد صاحبي دکا دی هغه ته مې دوه درې پیرې رنګ وکړو خو لکه هغه نمبر اوچت نه کو یو بل کس دی سواب دی کو سزے دی هغه ته مې رنګ کړو وو نمونه خو راله اوس ایر دی زه څومره نمونه چې واغوښتل چونکې دا خو زما روریان دی که ماجد دی ماجد به زما د آواز اوري ماجد به راځیم او کاشف به هم راځي او وکار جانې یادي هغه به هم راځي ټول ملګري به راځي کیدای شي مصروف وو خو د ورور آواز به اوچتوي او زما چې څونه ملګري دي د سوشل میډیا د ورور نه کانټیکټ نمبر هم اخلم دی به دا ایڈریس هم وي دا ډېر زیات آسان دی دلته د قادی اعظم سکول نه په دې موب روډ چې لږ شان تر مخکې شته امیر سیرت کالج دی هغې ته مخامخ دی په دې محله کې ته کری په دې کور کې اوسیږي او د دې خپل بچي د ژوند او د سلامتیا فریاد کې دغه مسافرو ته خوم او دغه پښتنو ورونو ته خوم دا خو هم ستاسو ورور دی او دا محمد چې دا خو هم ستاسو بچی دی چې دا په کم حالت باندې داسو کتی شي خپل کانټیکټ نمبر راته ووایا ما خو ایڈریس هم وي خو تاسو په دوباره هم ووایه دغه ملګري به ور رابه شي الله خو ډېر نږدې ځای دی زمونږ کانټیکټ چې کوم دی چې د قادی اعظم سکول دی دې سره خوا کې چې کوم دی نو ماندرو جومات دی دې سره خوا کې پاتې کېږم تامیر سیرت کاری ته مهامه موبایل شمېره راته ووایه 0300 930 1774 0300 930 1774 دا زمونږ کانټیکټ نمبر دی غم تا انسان د ټینګ نیوی جی زه کو دا واجه د لا غر سره د غره د په وجود باندې ډیر زیات مضبوط دی زورور دی خو د جیب هغه مره کمزور دی سونو چې دی په دی وجود باندې د ته په جیب کې هغه توان نشته چې خپل بچی علاج وکړي دی به ډیر زیات مجبور شوی ځکه به د سکرین ته راغلی قدر مند دا ډیر سخت مقام دی د زړه نه وا الله خبر وي دا د زړه پر یاد دا ساته سو وره نه دا سه بالکل ان خطه ده لکه دا سه اوار اسان شي غس نه شي اگیا دا د کجان د خلاره کوي دا دا شي خوب سینګ د کیږي کولا نه نه شغل نه ورکو خو د شپې خوب نه یو لس منډه خوب وږي بیا را پاسي بیا مو سره غي کی ته خو بیا سړی بار ته بوزي مرګور سره کار نه بوزي زنګ خو راکې چې ورته ګور نه خو زه شي ګور ډیر زیات هغه دوی دی ډیر زیات هه محمد اورې دې اسا چې دا سینې چې دا د محمد جیم دا دې بچیان دي نه دا مې ورونه دي دا دوه مې ورونه دي یو دا ورونه دا یو هغه ترشه زویا ترشه ساسونو نه بچي هم نه تاسو محمد خبرې کوي کوله کوي کوي د سره تا ته اپي وي کوله ته چې ستارو روخ شي ها ته غواړې ستارو روخ شي خوشاله کې ورته بیا جاړي خو نه تی اخلي بار ته بوزي کو نه دیم ستړي یار بس ستړي شي بالکل انسان چرته چې په دې دور کې روغ بچی چې دی هغه په کور باندې همخه دغه وي د دغه موبایل شمیره د واجد بای تاسو ته چلیږي او موب روډ باندې تاسو ته ما وی چې تعمیر سیر سکول ته مخامخ دا واجد بای د خپل بچی د ژوند سوال کې د غټولو پښتنو نه یقینا چې دغه پښتانه مسافر ټول به سر ودرېږي او د دې بچی علاج به کې سونه چې تنظیمونه دي دغه نه خوم غوښتنه ده او سونه چې زما د سوشل میډیا مرګري دي هغه ته به هم د واجد بای نمبر اکدم راشي او تاسو ولخم اواز چت کې او د خپل مایک حق ادا کې الله پاک چې تاسو په جبه کې کم توان خري کم طاقت خري او تعالی کم طاقت د مایک په ذریعہ کړ دې نو راشه د خپل حق ادا کا او خا غرور ته ويم چاله چې لفاق ورکړه ورکړه دا د شل په ورکړې دي ته یو انسان ژوند بچ کول دا د ټول انسان ژوند بچ کول دي نو یو انسان ژوند بچ کې